سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. مصطفی ناصري یم. یو ځل بیا تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم د امازون بزنس موډل دریم کلاس ته. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاستئ او د صحت په جامو کې به یاستئ. نن دوستانو یو نوې موضوع مې راوړې ده تاسو سره ډسکس کومه، هغه د پرایویټ لیبل ده. صحیح ده، په امازون باندې دا پرایویټ لیبل څه ته وایي، څنګه دا رن کېږي، څه رقم ریکوایرمنټ یې څه دي. صحیح ده که نه دوستانو؟ نو دې لپاره راځم اول په تاسو سره ډسکشن تاسو ته به دا پرایویټ لیبل صحیح تشریح کړم چې تاسو پرې صحیح پوه شئ. ګوره پرایویټ لیبل څنګه بزنس موډل ده. پرایویټ لیبل دا بزنس موډل ده چې په دې کې به ته څه کوئ. فور ایگزامپل یو برانډ ده، صحیح ده، دې کې به ته خپل برانډ جوړئ، خپل پیکینګ به ورته کوئ، صحیح ده، او مارکیټ ته به پروډکټس راوړئ او سیل کوئ به یې، صحیح ده. فور ایگزامپل یو مثال درکړم، هسې که زه راشم امازون ته، امازون دا هغه زه اوپن کوم ویب سایټ چې یو مثال تاسو ته درکړم. وائی فای ځان کوم او د هغې وروسته amazon.com.uk زما .com.uk ویب سایټ ده. انټرنټ بالکل ریفرش کوم. دا د امازون بزنس موډل ده. فور ایگزامپل زه داسې یو مثال ورکوم، د کچن ریلیټډ یو پروډکټ زه راولم، صحیح ده. داسې یو مثال تاسو ته درکوم. په هولسیل کې به موږ څه کول، هولسیل به موږ غواړم تاسو لږ ډسکس کړم. هولسیل کې فور ایگزامپل دا اوس یو پروډکټ ده، صحیح، دا لږ سرچینګ کوي، دا چې کله اوپن شي تاسو به پوره معلومات د دې باره کې درکړم. دا یو پروډکټ ده. هولسیل کې به موږ څه کول، هولسیل کې به موږ څه کول چې یو پروډکټ د برانډ ده او د برانډ نوم کوره دلته تاسو کلیرلی لیدلی شئ. دې برانډ نه به موږ اجازه راخیستله او د هغې وروسته به هم دوی ته پیمنټ کوو، پروډکټس به پرچیز کول او د هغې وروسته به هم خپله ریسیل کول. څه کول، د برانډ پروډکټ به هم اخیستل او ریسیل کول به هم. نو پرایویټ لیبل څنګه حساب وي؟ پرایویټ لیبل لکه څنګه دا اوس د دې یو برانډ ده، صحیح ده. نو ته څه وکړې، دغه برانډ ته کوم نوم چې تاسو دلته ښکاري تاسو لاړ شئ د خپل په نامه کې، لکه مصطفی دلته ولیکئ او لوګو ورته ډیزاین کړئ، صحیح ده. پروډکټ څه نه ده، په خپل په نامه یې مارکیټ ته جوړ کړئ، نوی مارکیټ ته یې راوړئ او خپل نوم باندې، صحیح ده که نه. د برانډ نوم په ځای په خپل دلته مصطفی ناصري ولیکئ، یو خپل یونیک لوګو ورکړئ، خپل یو پیکینګ ورته وکړئ، خپل ډیزاین ورکړئ، یو مارکیټ ته نوی پروډکټس ته راوړئ، صحیح ده. پرایویټ لیبل داسې بزنس موډل ده. ګوره پرایویټ لیبل products is made by another manufacturer but sold under your unique brand name. You can choose to modify an exciting item and make it your own or create an entirely new product from scratch. دې کې موږ داسې لکه یو مارکیټ کې یو ښه پروډکټ فور ایگزامپل تا خوښ شه، مطلب چې دا د کچن ریلیټډ پروډکټس ډېر زیات ښه خرڅېږي او ته څه وکړې، ته هغې پروډکټس ته څه کوې، یو خاص لوګو ورته ډیزاین کړي، خپل په نامه مطلب هغه کریټ کړي، هغه ډیزاین کړي او د هغې وروسته څه کوي، سیل کوي، صحیح ده که نه. پرایویټ لیبل دا بزنس موډل ده چې یو خپل په نامه یو خپل پروډکټ امازون باندې لیسټ کړي، صحیح شو. بل دې کې به صحیح، دې کې به ته خامخا څه کوي، اول به دې لپاره سیلر اکاونټ جوړئ، بزنس سیلر اکاونټ، پروفیشنل بزنس اکاونټ به جوړئ. پروډکټ به یو ښه پروډکټ به هند کې، که هغه د کچن ریلیټډ، د بیوټي، د اټوموټیف، چې هر یو کیټګري ښه پروډکټ هند کړه او ته وایې چې زه والله دغه برانډ ده چې ډېر زیات سیل کوي، دا زه خپل په نامه د یو برانډ جوړوم، صحیح ده. کریټینګ نیو پروډکټس، یو کسټمایز پروډکټ ته جوړ کړي، لکه څنګه دا اوس کسټمایز دې ته وایي چې دا برانډ ته دې نوم داسې دې برانډ په نوم نه خپل په برانډ نامه باندې داسې یو پروډکټ جوړ کړي، صحیح. دا کسټمایزیشن په یو پروډکټس کې ته راولئ، صحیح ده. او دې کې به نیو لیسټینګ دې ته ضرور کوي. نیو لیسټینګ هغه ته به ټایټل، ډسکرپشن، بولټ پوینټ، اباؤټ دس آیټم، پروډکټ انفارمیشن، مکمل نیو لیسټینګ به دې ته ډېر په صحیح توګه باندې کوئ، صحیح ده. نیو لیسټینګ به دې ته کوئ. په هولسیل کې موږ میټو لیسټینګ کوو، دې ته به نیو لیسټینګ کوو، صحیح ده که نه. دې ته به پکچر یې را پیدا کوي د پروډکټس، چې اولنی پکچر باید کلیر ښکاري، هغه پکچر چې وګوري نور خلک ترېنه صحیح پوه شي، صحیح ده. وایډ بیکګراونډ کې باید اوسي، LLC ورته ضرورت هم شته ده، صحیح ده. LLC مې پریویس کلاس کې ډسکس کړی څه ته وایي. شمبل براین او لیسټینګ یې دې کې هم دواړه مړه کولی شي. سورسینګ دې ته وایي چې دغه دا یو پروډکټ ده، سورسینګ ته دې دپاره یو څه وکړي، یو ښه څه وکړي، یو برانډ، بلکې برانډ نه، یو سپلایر دې ته موږ را پیدا کوو چې یو برانډ دا پروډکټ ده ورته وایي چې مطلب د دې ځان ته یو ښه سپلایر ورته را پیدا کړي. سپلایر داسې چې هغه ته مینوفیکچر ورته را پیدا کړي چې یو پروډکټ ته ډیزاین کړي، یو نوی پروډکټ ته جوړ کړي. لکه ښه مثال موږ نن سبا د علي بابا ورکو. علي بابا ګوره یو مینوفیکچر ډایرکټري ده چې هغه کې د منیل هاو برانډس نه زیات ته اډر ورکړه
نو هغه به تا ته څه کوي د ستا د خوښې پروډکټس به تا ته جوړوي. صحیح ده. لکه څنګه علیبابا ده همداسې نور هم ډېر دي خو علیبابا کې مشهور ده. لکه فار ایگزامپل زه راشم تاسو ته مثال درکړم پریکټیکل. دا پروډکټ ده. صحیح ده. دلته مې اوپن کړی. زه څه وکړم دا ټایټل داسې کاپي کړم دې ځای نه. برانډ نوم نه ټایټل کاپي دلته راشم. صحیح ده. ټایټل دلته ورکړم. هسې سرچ کوم. هسې مثال چې به دا پروډکټ ده. دلته به سپلایر ورته را پیدا کوي. صحیح د علیبابا باره کې به موږ کلاس هم واخلو. دلته اوس ګوره په $19 ده. دلته په څو ده 44 پاونډ باندې ده. خیر دلته به کنټري به مارکیټ پلیس هم صحیح ساتي. sales.com ریټیو کې زه کوم صحیح او سیو. اوس دلته به قیمتونه پاونډ کې ماته خو کېږي شو کېږي. دلته په 14 پاونډ واخله او په 44 پاونډ یې سیل کوه. خو هسې مثال مې درکړه. اوس راشه دې مارکیټ او د خپل په برانډ مصطفی ناصري په نامه یو برانډ جوړ کړي. خپله لوګو خپل پیکینګ. صحیح ده که نه. ګوره هلته نور که ته ورته کسټمایزیشن راولي نو دلته ګوره کسټمایزیشن نو که دلته دا کلیک کړي که لوګو ورته ډیزاین کوي پیکینګ ورته ډیزاین کوي ګرافیک چینجز پکې راولي نو دې دپاره به یو ښه سپلایر را پیدا کوي. اوس داسې نه ده چې دا پروډکټس ته لاړ شي سپلایر یې ته علیبابا نه پرچیز کړي نو دا به د دې برانډ نه پرچیز کوي. صحیح ده. نو سمپل څه به کوي دې باندې بس ډبل کلیک کړي رایټ کلیک سرچ ګوګل فور دیس نو دا د دې برانډ کوم ویب سایټ ده. صحیح. دې برانډ ویب سایټ ته به ته راځي. دې برانډ ویب سایټ ایمیل او فون نمبر ګورم هغه ایمیل دغه ده. صحیح شو. دې برانډ ویب سایټ ته به ته راځي. برانډ سرور کنټاکټ کوي. اجازتنامه به ترې اخلي. صحیح ده که نه. دوی چې کوم کنټاکټ اس کوم پیجي کنټاکټ انفارمیشن بالکل دې باندې کلیک کړه. کنټاکټ انفارمیشن کې به څه کوي ایمیل یې راکړه. د ایمیل ورسره ما سره رابطه وکړه. صحیح شو که نه. دا طریقه کار ده د دې بزنس. یو مثال مې درک امید ده چې ښه صحیح پې پوه شوي یاستئ. او بل دې کې اډورټایزمنټ پی پي سي کمپین بالکل ضرورت ده چې په دې چې نوی پروډکټ امیزون ته راوړي او خلکو نه یې پېژندلی نو په دې باندې به ته خامخا څه کوې اډورټایزمنټ کوي. صحیح ده که نه. خپل برانډ ته جوړ کړي نو خلکو ته څه پته چې دا مصطفی یو برانډ دا څه شي کوم برانډ ده نو اډورټایزمنټ به کوي. پی پي سي کمپین به کوي. پی پر کلیک کمپین چې کوم دا کمپین به پرې رن کوي. فایدې څه دي. خپل برانډ دی اوسي. صحیح ده. یو خپل برانډ به دی. یو خپل نوم به دی په مارکیټ کې چې په سر کې لږ انویسټمنټ غواړي لږ خرچه غواړي باید دې ته ریډي اوسي او که ان کنټرول د ستا په کنټرول کې وي. صحیح ده که نه. ته به د برانډ مالک یې. مخکې خو که داسې مثال زه درکړم دې مارکیټ کې اوس ګوره دلته دې برانډ مالک دا ده. صحیح ده که نه. دا کوم اکګوس په نامه چې کوم برانډ ده دا د دې مالک ده. اوس دلته به ته مصطفی په نامه یو مالک د دې برانډ شي. خپل برانډ به خپل نیو لیسټینګ به جوړ کړي. صحیح ده که نه. برانډ نوم به هلته ستا ښودل کېږي. هسې مثال مې درکړ. فایدې دا وي. پرایس وار به پکې نه وي. نه بای باکس گیم به پکې نه وي. د بای باکس پرایس وار دا داسې چې پرایس وار لکه خپل یو ته به پکې سیلري ته وایي چې نور خلک پکې نه پرېږدم بس ته به یو سیلري. بای باکس گیم به انشاءالله روانو ویډیوګانو کې ووایي چې دا څه ته وایي. بای باکس مطلب هغه وخت یا هغه چانس یا هغه موقع چې د امازون د خوا نه یو سیلر ته ورکول کېږي چې په هغه ټایم کې هغه خپل پروډکټس په امازون باندې خرڅ کړي. دې ته بای باکس گیم وایي چې دا په 40 ساعتو کې په هر یو نفر باندې روټیټ کېږي شیر کېږي. اوس دې پروډکټ کې څو سیلران دي. داسې سکرول ډاون کوم زه ښه بل پروډکټس به تاسو ته شو کوم چې پروډکټ کې څو سیلران دي. ګوره 1 سیلر 1 سیلر زه یم چې زیات سیلرانو پروډکټس تاته را پیدا کړم. ښه دی کې 2 سیلران دي. 2 خو خیر دا زیات دي. 2 سیلر 2 2 سیلر دي. دلته ته راشه د بای باکس وینې څو سیلران دي. 4 سیلران دي دلته. او دا 4 سیلران دي. 4 سیلران دا سیم پروډکټ خرڅوي نو دا کوم بای باکس چې ده نو هغه چې امازون ورکوي هر یو نفر ته خپل خپل چانس ورکوي. صحیح ده کې دا 4 سیلران چې کوم دي یا دا امازون پکې ده. امازون خپله خرڅوي هم همداسې دا ما د یو نفر ده د یو سیلر ده نو چې کوم پروډکټ امازون ووهله هغه پروډکټ کوشش کوئ چې مه راځئ ورته. از نیو سیلر تاسو ورته مه راځئ چې کوم پروډکټ امازون خرڅوه. بل سلایډ نقصانات مور اپ فرنټ کاسټ ډېرې ته مې ویلې که نه چې ډېره خرچه غواړي. جیب نه ښه جیب دې ښه ډک وسي چې دا بزنس پرایویټ لیبل ته شروع کوي او باید چې مایند دې ډېر جوړ وي ورته مطلب چې ډېر به ورخطا کېږي نه ورته. صحیح که نه. بزنس مایند به دې ته جوړوي. برانډ به دې خپله لوګو به ډیزاین کوي. بلډینګ ا سالډ ریلیشنشپ وذ د سپلایر او مینوفیکچر سره به داسې سالډ ښه ریلیشنشپ یو ملګرتیا به ورسره کوي. که هغه په سپلایر په چاینا کې دي که په هر یو کنټري کې دي نو هغه سره به سم دوستانه خبرې به ورسره کوي. مینوفیکچري چې تا ته اوس پروډکټ تیاروي. صحیح ده. establishing trust in them. نقصانات دا دی چې
لږ وخت اخلي او که رښتیا هم درته ریکمنډ کوم پیل ډېر ښه بزنس ماډل دی. که پیسې درسره وي، حوصله لرئ او خپل په نیم برانډ غواړئ نو پیل ته راځه. صحیح ده؟ ټرسټ نیم اعتبار به جوړئ. صحیح ده که نه سي زیاتره بس یې کوي چې خپل پروډکټس به په ارزانه سټیم دپاره ارزانه خرڅوي چې نوم را پیدا کړي، ریویوز ته باندې راشي، ریټینګس راشي. نو مارکیټینګ هم ضرورت ورسته، اډورټایزمنټ کمپینز چې کوم دی پی پی سی دا خو بالکل ضروري دي ورته. نو امید لرم دوستانو د پرایویټ لیبل په دې کورس باندې که صحیح پوه شوي یاستئ او ورسره مې لږ د هولسیل بزنس ماډل مې هم درته وویلي. صحیح ده که نه؟ نو هولسیل کې به څه کې هماغه برانډ ده، دا اوس دلته کلیک کړم، دا شارپ ګوره دا شارپ چې کوم د ټایټل دې باندې کلیک کړم، دا شارپ د دې برانډ ده شارپ. اوس که زه دلته راشم خیر دلته خو څه نه ښیي، زیاتره دلته مې رجسټر برانډ څنګه وي چې لوګو دلته راشي دلته شارپ یې لیکلی چې کوم برانډ هلته ښیي او دلته ښیي. اوس د دې برانډ دا ده، ساري فور دیټ دا یو برانډ ده. نو وګوره چې کومه برانډ ده نو برانډ هم دلته وګورئ، ساري فور دیټ مسټیک دا برانډ نوم ده دغلته یې ګورئ، ګوره هماغه د برانډ نوم دلته رجسټر شوی ده، رجسټري ورته کړې ده. نو دوستانو امید لرم په درس باندې پوه شوي یاستئ د پرایویټ لیبل په موضوع باندې. امید لرم چې ډېر څه به هم زده کړي وي. هر ځای اوسئ، خوشحاله آباد اوسئ. که آخري پوینټ دوستانو چې دا هم هېر نه شي، دا کوم درسونه زه ورکوم دې نه ځان ته نوټس جوړوئ. ویډیو که تاسو 10 دفعه مه ګورئ، تاسو ته د ویډیو نه ګوره صرف یو آیډیا درته تللی شي، نو دا په پریکټیکل کار کوي دې دپاره. نو نوټس دې دپاره جوړوئ. صحیح ده؟ ویډیو به تاسو یو ټایم وګورئ خو بیا به ذهن ته هم نه راځي. نو نوټس جوړوئ. صحیح ده؟ سلایډس که چا په ضرورت وي نو سکرین شاټ ترې اخلئ، نو مشکل نشته. صحیح ده؟ مننه کوم. تر بلې ویډیو الله حافظ.